بسم الله الرحمن الرحیم د المنځه سلسله شریوه په دا کې یو اهمه خبره ده چې د جماعت صفوي کړل پر بس سره جماعت ولل یا په مشونه سره د جماعت صفوي کړل دا د جماعت د آداب نه یو مستقل ادب شمیرل کیږي ډېر جماعتونه داسې چې هغه کې خادم وي هغه د جماعت خپل صفوي کو نو میش په داس جماعتینه کې بیا هغه ثواب نشي ګټلای خادم یو کس صفوي ته نه پرېږدي بیا کم از کم که نور امداد نشي ورسره کړی د جماعت سره دامره خیرخواهي کړل په چار دو چې هغه جماعت میشتوس ګنده نه کي ډېر زیات خل داسته چې هغه لمانځه ته د مزدیرې په جمعې کې خو جمعې په خاټه باندې لړلې وي جمعې په ګریس باندې لړلې وي جمعې ډېر زیات خیرنه وي د خولې بیچي بیا دغه د واجب نه د جماعت کارپټ او د جماعت مثالي چې کیمري په دغه باندې ډیر زیات اثر لوي نو کچیرته میش د صفوي موکانه شرطه ملاو بیا د موکه خو هر انسان ته ملاويږي چې جماعت میشتوس ګنده نه کی دا سه حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه دا فرمایي چې د نبی علیه الصلاه والسلام په دور کې یو شزوا په بعض روایت کې یو سړی تذکرہ هرڅي خو یو شزوا دغه د مسجد نبوي صفوي کړله په دا کې وره بز والا صفوي وکړه د یو وخت کې خبره وي بیا کله چې دغه شزا وفات شوله مړه شوله بیا دای چې دوی چې کله شاخه کړله بیا یو وخت نبی علیه الصلاه والسلام د صحابه کرامو نه پوښتنه وکړه چې هغه شزا ز نوی نه څه وجه د چیرې لوړله بیا صحابه کرام ورته فرمایل چې هغه خو مړه شوله نبی علیه الصلاه والسلام ورته فرمایل چې مو ته ویل نه چې زه دغه شزې په جنازه کې شریک شوی وای نبی علیه الصلاه والسلام صحابه کرام ته ول چې مو ته دغه شزې قبر وشي زه څما په د قبر باندې مینځ د جنازې کما بیا نبی علیه الصلاه والسلام ورغی او په قبر باندې دغه شزې جنازه وکړه وس دلته یو مسله ده پیدا کیږي دا صرف نبی علیه الصلاه والسلام په ځکه د دغه شزې محبت قدر زکاو چې دغه شزې د جماعت صفوي کړله نو میشت څه کچیرته د جماعت صفوي وکي بیا دا الله ته او د الله رسول ته دا خبره ډیره زیاته خوشیږي نو په دا کې یو مسله چې غایبانه جنازه یعنی چې یو مړی موجود نه وي مخامخ ته پابند جنازه کې آیا شرعاً دغه څه گنجایش تا کنه د میشت کې مذهب د اهل سنت والجماعت ادا دی چې غایبانه جنازه چې کیمدو مړی موجود نه وي مخامخ ته بغیر د مړی نه پابند جنازه وکي دا کې د میش په مذهب کې دغه هیڅ گنجایش نشته البته نبی علیه الصلاه والسلام چې کیما د نجاشي ولا جنازه کړی و یا داسې نور جنازې کړی و هغه د نبی علیه الصلاه والسلام خصوصیت دی خصوصیت د یو ځون ته شای دی او جواز او عدم جواز د یو ځون ته شای دی مطلب هغه کور نبی علیه الصلاه والسلام د پوره خاص او د کړلای شي خو هغه کور میژ نشي کړلای ځکه چې میژ د پوره خاص نه دی او دا سه حضرت صاحب بن یزید دا فرمایي یا چې زوی وارث په جماعت کې ویلوړم په مو باندې چا کونای وکړه بیا مو چې کله مخ ور یو طرف ته ولته حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ویلوړو بیا د شرارت وکړه چې دغه کسون د مو طرف ته وروله مو چې کله د په خدمت کې حاضر کړل بیا د پښتنه نه وکړه چې توست کیمه قبیله نه یا توست کیمر غلی دی ورته و چې میش خو د طائف نه غلی حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورته فرمایل چې لو کنتما من اهل البلد لاوجعتكما توس کا چیرې دغه شعر باشندگون وای دغه شعر اوسدین کې وای مو توست ضرور سزا درکولای ترفعان اصواتكما في مسجد رسول الله صلی الله علیه وسلم یا چې توس د نبی علیه الصلاه والسلام په جماعت کې شور کوي په دره زوټ اواز باندې تو سری سره وای دره شور کوي نو ورته و چې کچیر توست دغه شعر وای مو توست ضرور سزا درکولای دغه نه د معلومه شو چې جماعت د صرف د عبادت ته پوره دی یا داس هغه چاره چې هغه د دین سره تعلق وي د یغه چاره د پوره دی او په دا کې په زوټه باندې خبره کړل په زوټه باندې د یو بل سره جګړه کړل په زوټه یو بل کاسته سری وکړل دا بالکل نامناسب حرکت دی بهرحال جماعت د صرف د عبادت زیدای او په چار دو چې جماعت میشتو صرف د عبادت ته پورا خاص کی